ولا كانوا ولا كانوا معك يا ولا. السلام عليكم جرانو كتونكو زيم صادق خان ملګرو نن راغلی ما یو داسې قسمه علاقې ته او داسې ځای ته تاسو به زما شاته دا دیګونه او دا چابړي دا تامکشې دا ډولچې دا هر سینې نو راغلی یم ملګرو د دیګونو علاقې ته او دلته کوم کس نه زه انټرویو کوم د هغه نوم دی جعفری قصبګر. جعفری قصبګر څوک دی او دلته دی کیسه دا روجه څنګه تیاری دیک په سر تیاری دا غوی د قصب حواله سره او دا هاغوی په جون په اړه با خبره اترې کو نو جعفری قصبګر ور لګیا دی سټکه پکا کوي نو دوی سره به کوم هم خبره کو خو زه هم چې موږ د انټرویو انداز سي انداز سره کو دا سه خلا سره کو جعفری قصبګر پکې موږ ته دا هر څه بیان کی نو دا جعفری قصبګر امراغي. السلام علیکم څنګه ورو راخی په خیر علی درته و جعفری قصبګر صاحب او چې څنګه یې خیر ستم خدي هغه خبره لګې در کا و کنه کار تر یاد تي نو وخت مې نه دی کې کنه او د منګه سیزن هم دی نو تاسو خبره کوله ما دا خبره کوله ما استاسو نوم سره هغه خا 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 ای جی نوم جعفری قصبګر دی او دې علاقې ټول رسوخ ما سره دی دې علاقې خدمت کومه خیال ساتم الحمدلله چې چاته دیګ ضرورت دوی لسی غمی خادی خوشحالی ان شاء الله جعفری قصبګر 24 غنټه د هغه تابعداري کوي واسطه د خوب کوم هیڅو ګرنګو کې لکه د ګونګی نه سم نه خو خدمت کوم نو دی خا جعفری قصبګر صاحب دار تاول اوای چې دا ستاسو خپل کار دی په خپلم زده کړه کړی دا کنا ادم پدری یعنی ستاسو د ابا او اجداد نه روان دی چې دا قسم دا غوین زده کړی دی او تاسو سره روان یې خا خا چې د چان زده کړه کړی دا کنم دا خو دی د پاکستان لا نو جوړ چې مونږ شکر یې خپل قسم کو او کو دا چې شو یې دا سزا ما شاګردان دی سما سره کار کوي سجه کم دي قصب زده کوي دا جی مخامخ دغه کمره کې وته مونږه روجا چولی نو دی دا زمونږه پدری او ابایی قصب دی او شکر دی خپ نه راکو لکه دا څه خبره نشته مونږ ته خجیدار ته وای چې کم سیزن کړي دات خوشاله مطلب اوړي کې خوشاله کنه جمی خجی خا کم سیزن کې خوشاله او یی سیزن نو خدای یا څلور سیزن دی خو زمان پا که دادو سیزن داستی دی که یو اولی دی یو جمع دی نو جی اولی که نیو خوش آده کنه یو خو گرمی و دی کار دی اور بلیگی کنه نو دی دو وجه تا دی خواه اگر که حالا کنه جی نو خبر داره دی که پا اولی که نیو خوش آده خو جمع که دیر خوش آده و جمع که دا کاری دی که دا بوداگان زیاد تر مری نو چې هغه مړی شي نو خامخا دیګ پخی بیا به څلوېښتي بیا به کالي نو د جمی سیزن زمونږ ډېر زیات خوشحاله وي لکه مطلب مړی وشي د هغې سره سره چې کوم زمونږ دیګونه ور لېږو نو زمونږ فایده ده نو زمونږ دپاره جمی سیزن ډېر الله سیزن دی جی دا راته ووایه جی چې د دې خانانو خادی ته ډېر خوشحالېږې او که نه داسې خوار پړق یعنی مطلب د ډېر غریبانانو خادی ته خوشحالېږې یعنې جی غریب څه خدای والي سرج کم دی دنیا ستمونه وای سرج کم دی دی خاده کی دا کالی و غیره سونا دا نور گرانه وای او نو چی منگ لرهی دا کلی تاک مارغی نو منگ باقی تا سو خوشحاله شو نو منگ زیاد تر خوشحالی گو دا خانان و خاده تا چی بدی کسا نازران دا پیسی وای سرج کم دی آقا چی کم کونو که خلی کسی کسا آقا پکی وای نو جی جی منگ ترازی نو منگو تا الحمدلله دیکھ پا دیر زرو لگو و بیر سرج کم دی خپل دا قسم هم والو او نو بس جی دا خانان و خالی تا دی خوشحالی گو غریب خو چی قرضو کنو آقا جی چر تر راکی اخو واده دونه زپلی چی اکثر جی کم دی دا واده پسار بانده خدسی تی طلاق والی نو جی دا خانان و خالی تا دی خوشحالی گو ٹھیک تھا ہاں دارا تو ہے جی اس تاسو دا کم فیلڈ دے کم قصب دے کنا پدی کہ تاسو دا خانان مڑی تا او دا غریبانان مڑی تا پ کم استر گورے او دی کے سفر رکھتے
خجی خان تاسو دې دا یو سوال وکړنه خو دې کوم صرف چې کوم مل راوته کوم خادی راوته ابسولوټلی موږ به کوم دې د خانانو مړي ته زیات تر خوشحالي ګو دغه چې مړ شو تیار د اقبال د فلادي زوړ ګورو مړي موږ ته فروتي نو دې موږ هغه ته زیات خوشحالي ګو ځکه چې هغه دونه مال حال پریخي چې هغه کوم وارثان نو هغه موږ له زیات تر تیرا کی کنه او دې غریب خو چې مړ شي نو هغه خدا سي چې کنی کمال کړی خو خپل ښکاری او کنی کمال نه ښکړي نو دا ښکاری دی لکه چته چې عبور وړي او بیا وچوي می نو دې دغه دغه حالات نو هغه کې بیا موږ سوالو نو زیات تر دې د خانانو مړي ته خوشحالي کو الحمدلله بس هکې هم موږ خپل مار داړو کو کار تیو باسو نو دې د خانانو مړي ته زیات تر خوشحالي کو کنه او هغه نقد می او غریب خو جی داسې چې لکه مطلب یې موږ لم چل لا چې موږ ولې دا شروع جی پخې کو چې صرف ولې کوم وی تو راته کو په کې واچ وی خړ کو بس به خوري نو جی دغه بس مسله ده نو ها بل جی دره تو یا دونه وخم دا کار نه دا قصب کوي د ټول کلی علاقې خدمت هم کوي ماشاءالله دا خلک هم ډیر خوشاله دي دا واقعا راغلی چې تاسو سره شوی یا مطلب یې ریدلې یا ډېر چې کم دي خوشاله شوی دا په ذهن کې سره واقعا دشتلې خدي واقعا یې ډېر واقعا اي هغه دې کنه اوس ور دې دا دې کنه وګړه یې دې موږ سره ډېر داسې قسمه واقعا شوی دي نو دې یې دې داسې قسمه واقعا او دې دا به ته کم دي ته کینو اے جی دا جمعہ مبارک روز وا او زنگ نی محلہ کی داس یو نیک سڑی و غمول شنو داغی اگا دیگ اگا وارثان آتا ما توی دا دیگ بات فوخ کی ماوی خوا یرا اگا دیگ کی ما گفلو اکڑا مطلب اگا وقت میں کم آوا چولا و بس مطلب سے پیسی میں زان نمو والی کنو نو اگا دیگ میں ورو لیگو ٹماتر میں پکی سیوا کردو اگا جی تقیباً لزد روپیر تا بچت پکی پاتے شو دموڑی پا دیگ کی یې یو څه داسې دوه بجې وې ودې ما ښه خودې ما سترګې مې ورغلې ده په دې کې ور وډه وې ده چې ورله ما یې جوړ کړي چې بل مړ شو ما چې زر دیکھ ته کېدم که نه خو چې ورله ما یېرې یو څه یو سپینه جوړه کې ساړې ولاړ دی کفن یې اچول یو او هغه چې چایله مې دیک پخ کړی وو هغه نیک سړی لس زر روپۍ جمالې مکه ولاړو د خفونه مې ځمکه وتښتېده ما یا الله توبه بده دې دې نه رونی وم او ریخ کلی می روزا ویدا دا ما پا دی خیرات کی دا پیسی سنگا والی دی ما یه ری جبیه با نکم وینا مسمخ که کلم او دا غلوی مغبری تا مخامخ کلم که بوی اتل ما جی آل توس نورم پس فینو جامو که دا کسان ناستی وی تا جوی تم زو شرمولم او هغه ته اډه روکو دی یو یو تینګړې وخه یره هغه سر د پولیسانو غټ چیتر وي او دې ډیر اتونی وي او ار یو کس په کده आवाज کوي د موږ سره زیاتې کړې وي نو جی د لاسو د خفونه اون یو ما وی دی ورته غزار کې په دې کې درش کې د خو برا پاسې دم جی دا واقع را سره شو او دې د تیرې دینو دا غره مې توبه ایستره او شا سلګه ټکا پکا کومه خو ډیر زیات زیاتې نه کومه خدای ته وی چې کله کله غمزاده یې کنه او په اړه باندې صحابګانی او نو د خپل زړه خوشحالي څنګه ورکوي او بل دار ته وی چې په جون کې داسې کومه غټه خوشحالي ده ها جی غټه خوشحالي یعنی دی خوشاله خوټی وی دی کنه دی ا اې کا دا دې تیار دی دا خوراک کې تیار دی دا چاري دا بغداد اوسه بغداد اوسه ته ورځ کوي دا دګ دی په وخت یو ته خدای دی ذلیل کوي تم چې راځي دې ور کې به وړي نه دا دوی زر وغري ها وا وا صحیح دی صحیح دی ها جی غټه خوشحالي خو مونږ ته دا ملو شي کنه دي کی دا سي غول مل کلو شي کنه او تقریبا دا شلو دی گو و یاد یو نیم شلو دی گو دا د جون ټون لا غټه خوشحالي مونږ ته ملاوي دي دا را ته وای جی چې قصب خو کوي کنه خو نو په زړه بمسه ارمانی نو دا ته چې ارمان هم سره ها ها یی جی په زړه خو مې دا ارمان دی به غټ ارمان مې پړه دا دی کنه چې یو ورځ داسې قسمه گا کراشي چې را ته وای چې یاره د غونډې علاقې لا کم از کم سلور سو دیګه په خول دی نو دا مې زړه غټ ارمان چې دا پوره شي ها ها دا را ته وای جی چې په دې قصب کې د نکور ودان خوشاله
ها جی بس کور ودانی خود چانی خوشاله خو الحمدلله جعفری قصبگر نه ډیره خوشاله که سنتی که ملی که خادی که غمی خو الحمدلله تو خو هغه ډول څه شو لگا اڑول چا وا غوا اڑول لگا جی دا منګه کور ودانی پدی خوشاله کو دا ول نرور جو نراډک کو د پاسه پیو غټ پی کیدو او چې څنګه کورودان ته مخامخ کو نو ولې دا به خوشحالېږي نه دې وړه باغ باغي نو الحمدلله د قصبګر سړي نه به ښه نه خوشحالي حاجي خدا راته ووایه جعفري قصبګر صاحب ستاسو داسې قسمه سره رابطه مابطه یا د موبایل نمبر شته چې څوک درنه دېږ غواړي او تاسو د هغوی کانټیکټ نمبر ورکړئ او هغوی تاسو نه ډایرکټ دېږم یوسي او تاسو سره خبر اتره هم وکړي په هغې حوالې سره آجی آجی ډیر زیات کنټیکټ کیږي که نه جی موږ خو دا نمبر دلته په دیوانی هم لیکلی دی خو تاسو یو سو په نیټورک کوئ نو جی درته ووایم زما د خپل موبایل نمبر دی 0313 76 42 242 په دې باندې جی رابطه کوئ نو تاسو ته به داسې قسمه دیګ میلاویږي دا به میلاویږي دا میلاویږي دا لنډې استادي دی ویله زه ته در رسي انشاءالله ښه غم به نه کوئ جی دیګ به در رسي او دا الحمدلله زمونږ کار دا دی خجی تاسو ها ها جعفری قصبګر صاحب اخره کې ستاډر کتون کې ډیر مینوال دي دي په شیشه دی ګوري هغه دا څه پیغام لري زمونږ پیغام جی پیغام بدل جی دا در کما چې الحمدلله مونږ با کشپای او کروی تاسو په خدمت کې حاضر یو ان شاء الله کاوه مینا کاوه دیو بل سره محبت کاوه پیشوی او کچته دا چاته دا سی زالا کوندا دا سی رندا دا سی کوم مطلب کمزور ان پستر کو چاړی خدا معلوم ہے زما دیرو وعده نه کړی دل بدر ما د کونو دغه بس خبره دا ټیک دی او بشی ها ان شاء الله ها نو ملګرو زمنګ اخیری پیغام هم دا دی چې ستاسو په کلی کې غمی خادی او هر قسمه مسلې او دیگ ضرورت نو لازمې چې کوم ما سره رابطه کاوه او بل یو خبره تو کوم دې زمونږ دې څه پیسې راځي لاندې استاد تا وای دا ګوره بند شي دې کې چې کوم بیا مچ نه ور دا څه دا دې کې شنه ور دا صفای نو پیغام دې هم دغه دې چې په دې ګونو کې موږ مهره و بل چې کلا تاسو دا سي مړیو شي نو ګوره خیرات لازمي میکوي په دې کې مړی ته احسان او ثواب ملاويږي او دا زما اخیری پیغام دی باقی کار کوم نه وخت دی هلکه دی کو چت کې راځه هلکه راغلا دی کو هونی زو تا دا وایو چې ډیر زیات مننه جعفر قصبګر من سره په نه مرکه کې شامل او تاسو لپاره خوږی ترخې د جون په اړه باندې د قصب په حواله سره او د نن سبا د معاشره په حواله سره خبرې اترې شریک کړي منګه د جعفر قصبګر یو جهان مننه کو چې منګ له په دې مسروفیات او وخت کې دونه ټایم راک تاسو لپاره دغه مرکه مخ کې بوتله خبرې اترې وکړي نو یو جهان مننه جعفر قصبګر صاحب او استاد هم چې دغه انټرویو پورا وکړه ان شاء الله تر بل انټرویو پورې مالا او جعفر قصبګر لا اجازه ورکړي الله پامان